سلام درنو لیدونکو، وخت مو په خیر ده. نن څو مهم خبرونه. قزاقستان له افغانستان سره د اړیکو او همکارۍ د پراختیا ډاډ ورکړی دی. لارګه د خبرې شوې خبر پاڼې له مخې ولسمشر غني د مونیخ ناستې په څنډه کې د قزاقستان له ولسمشر قاسم جمارات توکیب سره لیدلی دی. توکایب په دې لیدنه کې ویلي دي هېواد یې چمتو دی چې افغانانو ته په بېلابېلو تحصیلي برخو کې بورسونه ورکړي، او دغه راز به قزاقستاني پانګوال د افغانستان پرې قانونو نفتو او ګازو پانګونې ته وهڅوي. محسن داوړ وایي د پاکستاني پوځ ځکه نه خوښېږو چې د ترهګرۍ خلاف یو. د پښتون ژغورنې غورځنګ مخکښ غړی محسن داوړ د پښتون ژغورنې غورځنګ پر غوښتنو او د پوځ له لورې پر دوی د ترهګرۍ د غداري تورونو لګولو په اړه واشنګټن پوسټ ورځپاڼې ته په یو مقاله کې لیکلي دي. دوی له پیله تر اوسه د پاکستان د قوانینو پر را کې د خپل حق غوښتلو لپاره غږ پورته کړی دی، خو پر دوی د ترهګرۍ او غداري تورونه لګول کېږي. نوموړي زیاته کړې دوی له پوځ څخه د هغو ورکو شویو کسانو پوښتنه کوي چې همدوی وژلي دي، تختولي دي او په بېلابېلو نومونو یې ځورولي دي. دا وړ څرګنده کړه پښتانه دا 15 میلیونه نفوس په لرلو سره په پاکستان کې مشت تر ټولو ستر قوم دی، خو ورته هیڅ حقوقونه نه دي ورکړل شوي. نوموړي ویلي دوی په پاکستان کې د اوسیدونکو نورو قومونو په څیر مساوي حقونه غواړي، خو پوځ یې په ښکاره په غونډو بندیز لګوي نیسي او ځینې وخت یې له وژنو سره مخ کیږي. نوموړي د خپلې مقالې په وروستۍ برخه کې لیکلي د پاکستان پوځ له قانون سره ستونزه لري، هغوی هغه خلک ځان بولي چې د طالبانو ملاتړ کوي. د نوموړي پر وینا دوی ځکه نه خوښېږي چې په خپل خاوره د امن فضا کې ژوند کول غواړي او د ترهګرۍ خلاف دي. ارګوای امریکایي چارواکو ویلي چې طالبان ورسره ژمنه کړې ده چې له تاوتریخوالي به لاس اخلي. ارګ زیاته کړې دا څرګندونې د امریکا د دفاع وزیر او بهرنیو چارو وزیرانو له ولسمشر غني سره په ناسته کې کړې دي، او زیاته کړې د امریکایي چارواکو ډاډ ورکړی دی چې له طالبانو سره د سولې هره هوکړه په مشروط ډول لاسلیک کیږي. نن د سلواغې د میاشتې 26مه له افغانستان څخه د پخواني شوروي اتحاد ځواکونو د وتلو له ورځې سره برابر ده او په ټول هېواد کې عمومي رخصتي ده. چین پاکستان باید د افغان سولې په برخه کې رښتینی همکاري وکړي. چین وایي پاکستان د افغان سولې سره رښتینی همکاري وکړي. په پاکستان کې د چین سفیر یا جووینګ په اسلام آباد کې د افغان سولې په اړه په یو جوړ شوي غونډه کې د خبرو پر مهال ویلي چې د افغانستان ثبات د ټولې سیمې د پرمختګ لپاره مهم دی. د په خبره پاکستان ته پکار ده چې د افغان سولې پر اوسو کې رښتینی همکاري وکړي. یو جین وایي چې د دې ملاتړ دی چې د افغانستان روانه جګړه له سیاسي لارو حل شي، او په دې برخه کې هر ډول همکارۍ ته تیار دی. په دې غونډه کې د چین، افغانستان، ډنمارک، پاکستان، امریکا او برتانیا استازو ګډون کړی وو. دوی د افغانستان سوله د سیمې لپاره مهمه بللې ده او په ویناي په دې پروسه کې د دوی همکاري دوام لري. دا ودنن څو مهم او تازه خبرونه. تر بیا ښه وخت، ښې چاره.